دا عقل نلری دا قدالیم ناما تنکسو لارزو منخوم اللہ فرمائی یقینا معلوم دی منتا آغا چی کمی زمکا منخوم دا دوینا مانا دادا خواب چرچاد بدن نسشیخ خوری او سشیخ کمی اللہ فرمائی پاغین پویگم اغم رتا معلوم دا او چې له خاورې زور په نرسي غرم په یانم چې هغه ته ویل کېږي د لکنه میاړو کې دا په صحیح حدیث باندې ثابت دي چې دا ویل کېږي نه خاورې په دې باندې زور نرسي دا هم د پکې وی څنګه د انسان په بدن کې لري په خبر کې د پکې روغ پروت دی په معنا زم کذالین ناما تنقصل ارض منهم یقینا په جنم آغا چه کمیز مکه ده دوینا سمانا آغا چه مری ده دنیا نزدی آغا مرا سمالون ده چه ده پاتی ازام پیجنه ما چه درس کی ده سو کالو رئیس در کسانو ننیشت ده اکم شو اللہ فرمائی آغا تری مرا سمالون ده پاتی مرا سمالون ده درہ مطر جمع تدالیم ناما تنقص الارض منهم یقینا معلوم ده من کا آغا چه کمیز مکه دا غوینا سمانا آغا سوک چه خاور خوری خاور خرابوی اغم پی جنم او چه خاور نخرابوی لکن بیا علیه مسلم و شهیدان شو اللہ و اغم رتا معلوم دی لکه شهید او نبی پر روز مکه کم دا چه روغ را مطروسی تن چه دنیا کی بین کل دا غی بدن خاور نخرابوی خدا پر کشت پر چه شهید شهید وی او که آشی ده خلکو پر نظر که شهیدی نبیه و زمکی ده نور انسانان پشانت ختمی اللہ فرمی آغی انسانانم پیجنم چی خاوری خوری او آغی انسانانم پیجنم چی خاوری نخوری اچی نی خوری اغا سوری انبیاء علیہم السلام و شهیدان اللہ فرمی دوار پیجنم و عندنا کتاب حفیظ او من خرده کتاب ساتون کې د عملونو د خلکو د هر انسان سره پرشتي دی اوس براشي دې چې څه کوي هغه لیکي هغه د هغوی سره محفوظ پراته دي او عندنا که کې ویو معنا دا ده دا موږ سره امانت دي لکه امانت کړی نه خراب وي دا نه خرابوي یو خو د دې زمانې خلی دي دوی امانت ته پروا نه ساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمیلو کله امانتونه ضایع شي انتظار د قیامت کوي صحابه تپوس وکړه د امانتونو ضایع کېدو څه معنا ده و اذا وسد الامر الى غير اهله کله چې نا اهل ته کارونه وسپارل شي ته پرې پوه شي په قیامت ته دعوت کې خلک جوړ کړي دفترونو کې مشري د چا ته والي شي چې اهلیت پکې نه وي صدارت هغه چا ته والي شي اهلیت پکې نه وي وزارت او گورنری وغیرہ هغه چا ته والی چې اهلیت پکې نه وي انتظار قیامت وکړه همدار د کلي مشري هغه چا ته والی چې اهلیت پکې نه وي د جماعت امامت هغه چا ته والی چې اهل امامت نه وي بس دا انتظار د قیامت کې صبر کوي ورته انا دا مرحله ده په صلاحیت باندې په امانت باندې خبر هم ده بس په تعلقاتو باندې ده د چا چا سره تعلقات او داغه نو کړی شته چا تعلقات نه داغه نو کړی نشته دي دا ډېر اهل هم او ان سب سورۃ النساء کې چې ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها بعد کار اهل ته وسپار لې شي نه اهل ته وسپار لې شي یو سره په نه پوي باید ته وسپار لې شي نو عندنا کې چې دې ته اشاره ده چې دا مس امانت دی امانت او امانت څوک نه خیانت کوي نه خرابوي الله فرمایي ستا عمل په چروغ رمټ پروت دی بل کذبوا بالحق بلکې دې نسبت دروغ وکړه حتی لما جاءهم کله چې راغی دوی ته فهم فی امر مریج نو دوی په یو خبره کې دي ګډه وډه کې قرآن متعلق خبرې ګډې وډې کوي څوک وایي دا کهانت دی څوک وایي دا سحر دی څوک وایي دا جادو دی څوک څه وایي څوک څه وایي څوک وایي شعر دی پیغمبر په باره کې مختلف خبرې کوي څوک وایي ساحر دی څوک وایي شاعر دی څوک وایي نه دوکه شوی دی څوک وایي بل څوک یې ورته ښیي
دا اللہ کو نسبت بانے یہ مختلف قول کی دی سو کوئی اللہ شریکان لری سو کوئی بچی لری سو کوئی ورور لری دا مختلف اقوال خلق کی دی یہ گڑ وڑ عمر کی دی فَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ لَخُوُّ رَيْكَنَا بَرَقْبَا مُكَي آیاتِ نَوُلِ اسْمَانْتَا كِفَاسَ رَدُوِنَا دَي فَوْقَهُمْ بَرَ رَدُوِنَا دَي كَيْفَ بَنَيْنَاهَا سَرَنْجِ مُنْجُوْا قَلَدَي تماشے ہو کئی نُسْتَنِشْتَا مِي رَنْگ بَدْلِيهِ نُوْتَ دِوَالُ نَشْتَا اندشو لالو او سُمْرَ قُلَاو دے سُمْرَ پَرَاخَرِ وَزَيَّنَّاهَا او خَسْتَكَرَنْ دِي ما خان مقصن پامو کا بلے تو سر کٹ واچوا ڈڑا واچوا پامو تاو کا ناستوری پکر سی چمک کئی دومرا مزیدار معلومی کی تطائران وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوج او نیشتر ریلی چاودل پام پکیو کا کٹ واچوا واچوا گورا ہوتا یو چاود کی معلوم نکی یو چاود پیل کل یو پر سر ریوار تاتا او کی چودنہ معلوم نشی دونہ پا خواب آدی مکر اللہ والارض مددنا آہا اولان دے ہو گورا زمکا گورا ولی دمانگا غیلر اوال کانا پی حارا واسیا او پیدا کری منی ویخ منی پاگے وانے گرونا وانبتنا پی حا من کل زوجن بہی ایجو او رازر گن کری منی پودی زمکا کی ہر قسم دبوتو نا تازا تازا ناشتا داشتا ناشنا ناشنا بوٹی ایران بور صلاح سے چلتا دستا دا تبصیرتان دا پار دا کو حکول دا مخلوق سی دین خلق پیدا واقعی دی پی پوشی و ذکر آلی کل عبد منیب او نصیحت پی یاداش پی دا ہر بندہ چرا گردیدن کے اللہ تا سوک چی اللہ ترکتا گردی آغد دین اگتا پیدا خلی و پی کل شین لہو آیتن تدل على انه واحد كم سيسكي غوري حيو فدي بردلال كي چلا اك يو دي هر غيا جي كي بر زمين رويت وحده لا شريك مي غويت هر بوتي دا چي غوري داغت رم داواز راوزي كي الله اك يو دي داغت رشد سوك شريك نشت دي زن چي راوتين داغت قدرت راوتين ما كدا ولارم داغت پا قدرت ولارم خجيگم داغت پا قدرت پانه خجيگم نمي سوك راوستيشي نمی سوک خدا ولیشی نمی سوک خدا ولیشی دا ہر بوٹی نا دا آواز رو دی دا یو انسان دے دا دون اکر کرے اللہ ورکر اللہ او زرائی ورکرے دیماغی ورکرے دی دیکھ کرے دی یو بوٹی نا گواری کرلے دی بلغو بوٹی نا گواری پا آدھا بوٹی پا دی مطمئن دی چیز منگ پیدا کول والا را خیجو والا ودرول والا چپکول والا خوزول والا سیوان اللہ نا بسوک نشتا وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اوراورو من زبرنا وبو مباركان تفيدو والا خير نداك زمك باند وريغي وچك لك بنجر زمكاي نشن بوتي كراو خيجي خشتا خشتا باغونا كراوزي خشتا خشتا فسنا كراوزي انسانان بفيدي اغلي فأنبتنا به جنات نفترا درغنكم من فاغيبان باغونا وحب الحسيد او دانی چلو کولی شی بوٹی داغی حب الحسید دانا نلو کی لو دا بوٹی کی دانی چلو کولی شی بوٹی داغی غنم دی جوار دی شوری دی دانور سیزون او گوری چنید وغیرہ دی طول لو دا بوٹو کی دلی شی او دا دانی چا پیدا کری اللہ رب رزت ونقر باسقاتن او پیدا کری دی اللہ او راو باسی اللہ پا دیبا دی کجوری دنگی دنگی اللہ اندین او تا گوری سنن توپی غرزی گی لہا سولن چاگید پارا کسوری دی گنچکون دی نزید اللہ اندی بان دی او گوری کرن چکلا وگی راو باسی بیرس را پوش دانو تا گوری لاندی بان انگورو تا گوری لاندی بان کرن رزقان دا پارا دا روزی دا بندگانو اللہ فرمائی داد بندگان روزی دا وَأَحَيْنَا بِهِ بَلَّةً مَيْتَا او تازہ کم فلی و بو سراخاری وچا زمکا وچا کَذَارِكَ الْخُرُوجِ دعوی دی صورت دعوی
کذالک الخروج. الله فرمایي چې دا وڅ اسمکه می تر تازه کرا او د دې وڅ اسمکه نه می تا ورېدل دا بوتي دا ویستل کجوی می تراوی ویستل رنگ رنگ باندې می تراوی ویستل دغه څه د قبر نه وباسم دا څه دا قبر نه وتل چې ګران ښکارا شوی دا ذالک رجم بای څنګه لری دا ناشنا غړي دا ری سټیټ ورته دا کوم نه نو خاتل کوم نه نو خاتل اینده په خاو مې دا زرا پاسوم کذبت قبلهم قوم نوح کې نه منای د شوډان څخه کسانو نیو منلې سماشه وکړي نسبت د وکړه مخکې د دینه قوم د نوح علیه السلام چا نوح علیه السلام تا واصحاب الرس یو کوي والا او اصحاب الرس کې ماته استا درې قوله پیش کړو یا مراد د اصحاب الخدود دي هغه چې کوم سورت بروج کې واقع روانه ده خندقونه وکنه تل مؤمنان وره چې بلک مؤمنان ورواچول زم اصحاب الرس هغه د مدین والا او ځکه هغوی ماته کویو هغه کوی نه به معلوم ناسته اوبه کول وي درېم قول مراد نه صاحب یاسین دی د صاحب یاسین قوم او دا قول راجح و ځکه هغه چې مړ کړه به یې کوی کې واچو نو د هغه قوم ته څه ویلی کېږي اصحاب الرس او دارنګې کوی والا و ثمود او ثمودیان او عادیان او فرعون و اخوان لوط رونه د لوط علیه السلام د دې اخوت نه مراد صرف یا وروري ده د څرګلوي ځکه د لوط علیه السلام د دې سره نسبي وروري نه وه په صرف هلته چې راغله نو هغې ولا خور لور ورکړه واده یې وکړه نو د هغې د وجنه سرتوب وروري وه د نسبي وروري نه وه واصحاب الاکرام او دارنګې خاوندان د بڼ والا چاته چې دویم ځل دپاره دې شعیب علیه السلام لیږل شوی و او قوم نه توبع د یمن هر باچا چې به و هغه ته به توبع ویله کېده نو هغې کښې همدغسې قوي قوي باچاهان راغلي وو لیکن کله چې د الله حکم ونه مانه هغه هم الله تباه کړه کل کذب الرسل دې ټولو نسبت په دروغو وکړ لیږل شوو ته فحق وعید نو راغی په دوی باندې زما عذاب اطاعینا للخلق الاول ایا پس تری شیو منگا تو پیدا شو لدی بانده سنی خیال دا اللہ پو دیول پیدا ایش منسترا شو دی نا نو چی پاول پیدا ایش تلی نو شما نستا پو دوبارا پیدا کول ولی تلی کی گما زکا یا عادت تاسو کو نظر کن دی اتزان تری اتانا بی دنیا کی دی شی اول جوڑ اول گرانی چی جوڑ شی بیت تمام من کون داگی نقلو باسی نو اللہ فرمائی تاسو کو نظر کن اعادہ دا اول پیدایش دا صدا آسان دا نو زما مطالق ولی شاقی دا ساتی چی پیدایش اول ما نگرنی او دوباره پیدایش بیا تاس ناشناخ کاری کتا بسنگ کی خبر دا دا بل هم نیل فی لبسن بلکی دوی پشک کری من خلق جدید دا نوی پیدایش نا چی بیر قبر نراوزی ولقد خلقنا انسانا یقینا پیدا کرده من انسان ونعلم ما توسوس به نفسه او خبر پاغی بانده چه وسوسی اچوی دسا دسا نفسه دسا چه نفسه تشه باره چه وسوسی ورات چه قیمت نمانی دا اللہ وحدانیت نمانی دا رسول رسالت نمانی دا قرآن حقانیت نمانی اللہ ویده بی پویگم ونحن اقربو الیه من حبل الورید او من نیزیو دتا در از مرینا تیاران رتا رسیگی حبل الورید آغا دوارا گونا دی چی یو در سر سر پدی طرف دی و بل پدی طرف باندی او دوارا رتا رسی دل دی اللہ فرمائی زو تداغین نیزیم پیالی ما قدرت کی آغین متضیعت نیزیم فاتح شخبلا اللہ رب ورید آغا دعاشنا مستدی لیکن نزدیکت دی ده هر چاسا ده علم ده قدرت پر لحاظ بانه ده غسیده لکه یو سوری ده چخبل آغا ده مرای رگونه نزدیدی بلکه ده جنم اللہ ورطه نزدید ایز یه خلق المتلقیان اس خلق خبای ده خلین و باسی پروائی نساتی اللہ فرمائی ایز یه خلق المتلقیان کم وقتی آخلی دو آخستون کی ملائک عنی الیمین وعن شمال قعید چې د ښي طرف ددنا او د ګس طرف ددنا یو یو ناست دی قعید یو یو ناست دی یو په ښي طرف باندې ښه عمل لرلی کېږي
بل په ځکه ربانه بد اعمال لر لیکي حاکمیت تخي وګي والا دي یو ګناه دی وکړل نو تر هغه پورې چې دی خي وګي والا ورته ویل نه چې ویل کاوه نه لیکي وې کزر توبه واسي یعنی الله رب دې انسان سره انتهائی مینه محبت لري او دې رضایت مینه لري چې عمل دې د ګناه تر هغه پورې نه لیکل کی چې ګناه دې کړی نه ابې چې وین کې ویل په انتظار ده او نیکی چې څه شراده کړل په لوک راغله نه لیکي دومره احسان ما الى طلاق المتلقيان کوم وخت کې اخلي دعا خصن کې ملائک د خې طرف نه د زړه طرف نه یو ناشتي ما يلفظ من قولين نرا وبا چې کوم خبره رپلینا الا لديه رقيب عتيد مگر دا د پخوا کې شته د توقي کوم کې تیار سره توقي باندې ناشتي یسمن یې خپل نرا وبا چې بس هغه ځان ته نوټ کړي وجا سکرت الموت او راب شي سختي د مرګ راب شي حدیث کراځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای بی دین خلقونه چې روح باسي وې دې مثال دې لکه از جدار او نه باندې چې مل مل کپڑا واچي او به تر اکاږي هغه دارو کله یو تر تمند کی کله په تدغه چې سختي ور باندې وجا سکرت الموت او راب شي اغا سختی ده مرگ بالحق پرشتیا ذالک من ما کنت من و تحید و بو ویلیشی دا اما بسیدی چی تا دی تیخت کولا اچی تا نمان الوز دا غدیوی بورا و نزیخ فی سور او فکو علیش پش پیلیکی ذالک یوم الوائید دا غد او رز عذاب سلی اکلا قرآن مانی پویشی بی اکلا نا اکلا دا رسترمی سورتو نا گوری سلی پدی بدن کی نرمی را پیدا شی زلی که یه را پیدا شی دا اللہ بندگی تجور شی او چه قرآن نی ویلی نتو ویلی دل با پسوان درمیگی زمان ملک خویو دی جمعی تقریر دی اغم مولینو سست محدودی مسئلی دی زمان رو پلار حق دی او دار جی صدقه دا و خیرات دی و روجی دی و منزونه دی نور مسئلی خو مسئل نیشتا دا قیامت مسئلی خو مسئل نیشتا نترا سووی چه دخل کوری با پس نرمیگی دواندار دا قرآن چه تشتا نسو پر تکینی نسو کوئی نو تسوک کینی نزربا نرمی گی پسر آن او پدر محدود مطلوب آن رن نرمی گی زرد چه نرمی گی اندی با نرمی گی دا حالات تسری مخیطئی چه زبا دا اللہ مخیط ورزما او ماس ورزما دا کلو اصحاب کیجی وڑا وڑا و غٹا غٹا جو لفت نشتا کرده بیسری تا پیتر پیدا چی چه ربا و صدقی زن خلاصون ده پارا ما ده پکالی چه زن تا محنت و کم کوشش و کمان او چه دا نئی زن نرمیده زن سخت شیره انا نرمی و جا کل نفس او رابشی هاری و کل معها سائق و شهید چه دا غس ربا چلون کی او گوا یا خمانا دار چه دو پرشتی بای او آگا یو به چلی او بل پی گواهی کئی لکه سوره رحمان کرازی فیوخذو بن نواسی والاقدام یو پرشتہ بی سر نونیسی او بل پرشتہ بی دخپو نونیسی او گزار بکی سائق و شهید دویم ترجیح خلق کئی سائق نمراد اغا پرشتہ دا چی دیر اوان کرده او شهید نمراد دا اندامونا دی سکیدی دا اندامونا دا برسلی او گواد دی لقد كنت في غفلة ده بعد طور سوي يقينا نويت في غفلة من هذا دينا استاد انا من الله استاد دماغ تدانو كو دي دلا استاد سوچ كم دانو استاد تصور كم دانو فكشفنا عنك عطاك نمند تانا استاد فردي وچه دي فردي من الله دي كري فبصرك اليوم حديد نستار نظر نندیر تیز دی نستار سے دیتا خکاری ریب ہوئی ربنا افسرنا و سمینا فرجنا نامر صالحن اللہ موکنون یا اللہ چاگر نمانل
اغم دغه له ومه دل او وامره به ته دنیا ته ولېګا ځنه کمال وکم خو به دنیا ته راځم کوم لکی وان له تنا وس من مکان بای ایمان دې خو دنیا وخت نه پاتې شو به کوم نه راځي ایمان درنه ول دې خو دنیا وخت نه پاتې شو فبصرک الیوم حدید نظر خو دې تیز دی وقال قرینه د دې یو بل مغرب نه بامبل هغه راځي شیطان پرې څو روان کړي په دې پښتن کې یو بل مو هغه بامبل بوسوي وقال قرینه وقال رسده وقال قرینه هو یې مرګره ده هذا ما لدي عتیق دا هغه دې چې ما سره تیار دا اند د عمل نامه تماشه وکړه بالکل تیار رکھ القیا فی جہنم دی القیا کی درے قول دی درے لمبنے قول خدا رچ دا علیف بدل دا غلے دے نون تاکی دی خفیفین دا اصل کی دا القیا خام خواجہ ورگزارے فاغنون تاکی دی خفیفین دا شوی دی پالیف پانی ویم کول دا دے چدا تصنیه نا خمرات تصنیه نا دا بلکی کل نا کل مخاطب تا فعربو کی سیغل تصنیه استعمالی کی خمرات تصنیه نئی ہم در یو پر اشتد آگیتا حکم کی گزارے کا او در این مراد پر نا تصنیه دا خدا کر جمع پر آغا صورت کی سیکی کہ سائقون و شہیدن مراد دو پرشتیش او کعال تصائقون نمراد یو پرشتے کی بیدا تجمال جوڑی گی دیو یہاں سے فاصلی کدرے ترجمی کر لی خام خواہ چوئی اے سائق او شہید وائی چوئی او یا ہم دا سائق دے ہم دا یو پرشتے دے چیزے روان کرے لیکن تصنیہ کی استعمال سوئے دا بنا فعادت تچابن دا عرب بانے کیا غی کرنا کل یو کس خطاب سے تچاس رب دو سغیر تصنیہ بانے نو پاور صورت کی تھی سائق و شہید دو پرشتے نشی بیا یاد تاکید نہ نو تاکید نہ لیپ دل داغلے دے اب یاد تصنیہ صرف استعمال شوی دا پارا چا دا مفرد اب پاور صورت کی سائق و شہید جدا جدا شی بے تصنیم آنا سیدہ وہ گرد دا وچا سے دوارا لکا صورت رحمان کرا دی فیو خضو بن نواسی والاقدام نو آغا پرشتے بے دسترہ سندینہ ونسی دسترہ دخونہ بے ونسی جہنم تبہ گزار کی القیا فی جہنم واچو جہنم کی کل کفار عنید ہر ناشکر زدی مسئلہ صرف پر زد نہ منی خی یقین دے کہ مسئلہ حق ادا تاس یقین ہو کئی یو کال للتا یو تن ترجمہ کولا بیائی مال روٹے اوکلا اگر روٹے دے پاس سماتا کسا اوکلا چکر امان ستا ترجمه تلالو نفکول که من انگین دو خوب بولیدو او پاری که ما تا دودره کسان نورم نازو خور تا پس بود پورا سیدر دا غیده پاسم بیده تا مسئله نو گردی وقت پجارا تا قصه کولا ماو تا نیوین وقت پجارا تا لگینا حالا خوشحالین چاگوی تا پدی خوب که پیدا شیدوی دودره کسیارا تا خبلا وکلا لیکن اوز کل کفار عنی ہر نا شکر زدی کہ پر زد بانے والا رہی وچ کلک زد نہیں ہونے نو سے دلیل شتا نو سے بل پشتا رہے پھر پر زد نہیں ہونے رہی دور آجو من نائل للخیر خیر نا مراد توحید ہم دے خیر نا مراد سنت ہم دے خیر نا مراد انفاق پی سبیل اللہ ہم دے منع للخير من كونك التوحيد توحيد مني ونعم مني نور انتصار منع للخير من كونك للسنة تور توائي جالك السنة بان دي عملو كي دي ونا ذب رسم رواجكما ببداعات بانكما جالك اولك بيرم دا تخت امان جاربا راشنن تراو گرد دیخت الکارو توبا اللہ توبا من نائل الخیر
ملکون کے دا خیر دے دا اللہ پا لارک مال نہ لگئی جہاد تا فقبلم نزی بلن نور کی چارہ پی جہاد پلار سی نو دا دسی لفظ دا چرا دے طور دا شادی دے من نائل نکھائی ہر خیر ملکون کے دا ہر خیر مریب شکمن دے معتدین دا حد نتیردن کے مریب شکمن شکی دے شکی او مضبوط شکی پروت دے الذي غرمات اصل خير معنا وكذا اول ما نام استوكرا معنا كون کے توحید لازم ہے کہ تم دماغ کو نکل کر کے سودائی جاب تکم دینا چاہیے یہ بندہ نہ کو قران تو ہوئے بس قبل ہوئے الذي جعل مع الله اله اله اخر من نائل الخير فوق دے کہ اللہ سب دی مدار مانی معنی توحید نہ کہ بڑے سب مان کو معنی توحید چھو کر فاضل نہیں ماں چٹی تو جنے کو ماں آپ اسپاچ کو گر کری آپ زان پالا کرے ماں جان پہ بولا بھی کری صرف خیر مانا دا اور مال نہ لے گئی نورا کو تو درخت نہ لگے گی تو قرآن دا مانا تائی دے کہ نہ بلا مانا دا قرآن کو بخبر دا مانا تائی دے الذی جعل مع اللہ الہ آخر آلہ کہ اللہ سے بل ذمہ دار منی آلہ کہ اللہ سے بل حق دار دا بندگی منی کہ بندگی مالی بھی ان کو بدنی بھی ہر کچھ کیا پنم مالا لئی نہ کیا پدرگاہ کیا لا لئی دا ٹول پکی اور داد منا خیر منع کہ ان کے توحید مانا زکو سے خط جوڑے گی ذکر اللہ اس حکم کی فعال کیا ہو غرض ہو دلرا فی العذاب الشدید اب عذاب الشدید کے سوک ہوتے مشرک بدترین عذاب چورا چاہو سارا سب عذاب چورا چاہو اس داغ بل مرگر راگے اب ہم بڑھ شیطان داغے شیطان مدرس قال قرین وہ بو یا لذا مر گئے کہ مراد کرنا شیطان دے ربنا ما اطغیتو اے زما رب دا ما دلاری کرن دے لگا سلط ابراہیم کی تیر سو وقال الشيطان لما قضي الامر شیطان با پاتے ہی جہنم کی بدن تقریر شروع کی ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم اللہ نے صلی اللہ علیہ کرے ما صلی اللہ علیہ کرے ما درو ویلو ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخی تاسو زما پر یاد رت نہیں تاسو پر یاد رت نہیں گمراہ بے با اسم دغل شیطان در توشی تن نالا تن پتا سا ما دی ولی مانا دا ما خود در در لاس بخبور نیولی نوی کلی شوکا ما سیر پی دعوت تر کاو تا با نیغ بلاد ما ویل چوک دی چلی قرآن مقابل کی خلی چی سار چی تاو زیمہ کن بڑ دیو توالی وا خوشی تماشا رو کتو خوان دی پوشا پاس با آلتا لگی دلتا خو آئیو سر ایسا کولی شا سویلی شی چا آل تواشی پتا بولگی گی دخل اکلو پتا بولگی گی او زرین باید دا چاس و دا چاس زیدی عنادی آگا زد و عناد دی حتا و نرسی چیزان پی تباید کی دا خبا دین نحای چا قام خطوب بی چی پرانکین سا نوران دا نکر آبازی قام قلوی چاس پی جنت کی نوتی گا جنت کی وسن نوتی گا جہنم دیدے دے کنسان جو سے بڑی والی دیر نہ داورا مدا دا کفر کریمہ دا وہی کستا پہ خلبانی سی جنت پہ نظم ہے بی معنی دادا کریمہ سے چاہی ذکر اللہ شیطان نے بس رسول رسول عزیز کی رواج کی پیتکاری کی بے مرد خلبانی رہو بات ما یلفر من قول الا لدائی رقیب عتیب بے مرد فیلی کری ہوئی بے حضر سمخت خیج تاو جنت نو سے گمہ زمدہ دسی دا خلق ہے خبرو خبرو کی پڑی کرسول نساتی جسلنے سوی سن عبر توئی ولیکن کان فی ضلال بعید قال لا تختصموا اللہ برسائی زمان مکشور مکور
لا تختصموا باسونا مکوی جگڑی مکوی لبی زمات پخواکی وقد قدمت الیکم بالوعید حال دا چی ما مخی خبادر کرو تاسو دا عذابو ولی دنیا کی تاتا ما زیلی نو سما قدی عذاب خبر کرو نوی چی اس لان جی کوی ما یبدل القول لبی نشی بدلی دلی وینا زمات پخواکی وما انا بظلام للعبید او نئی مزو زیتے کون کے پتبا اس بندبانے ہی زیتے پہ اس بندبانے نکو یوما نقولو لجہنم تماشا کو بدائی یوما نقولو لجہنم اغورا چعوبا یوم جہنم تا حلیم تلاتی آیات دکشوے سنسی گزارا جو سنسی گزارا جو او حال دا دے ہر زرو کی یو کم زر کسان مرغلی ہر زرو کی یو کم زر کسان مرغلی یو پکی جنت تلے زرو کی یو تلے جنت تا دا یو کم زر ٹول تلے جہنم تا بیم سے اللہ کا پوس کے حالیم سالا سے ڈک سے وَتَقُولُ اَغَبَ وَائِ حَلْ مِن مَزِید آیت زیاد صدے چرا رہے چھے اگر نباد ہو دیا اللہ رب العزت داغر شان مناسب پہ جہنم بالی قدم کیری او داغین بچ غار و باسی او بے بوئے اللہ لکسن اس موسم تب داغر چیز چاہر سکتے ہیں نشتا اخبر کور تنور اندلے دے پنزر اٹھائی تو کسی ہے کہ داغر چیزا جور کور تنور دے خوزا یو لکسر کے اور آجر دا بڑک شی من بتی بچ شو استاد کور تنور نرے اگر بل تنور دے اپا دی یو کم ذرو بانے منہ نکی یو کم ذرو بانے چکوہ ہر ذرو کی یو کم ذرو وردی منہ نکی وَأُذْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ اس بل طرف سا دل سختے تمو ہو رہی ہے خوشارے تمو ہو رہی ہے نزیب غیتی جنت تقوی والا ہوتا متقی خدل للمتقین آگے کی دنیا کی ذان دا شرک اور گناہ نا بچ ساتا لے متقی دیتا ہوئی دیتا ہوئی کہ تش منظورہ کئی اور تش روزی نیسے واقعی نے چیز سندھئی دا غلط ہو چاہ دا قبیل دا ابتدا چی دا آپ کی دی جوڑا والغواری والا بجی منزے نیسی حالا بجی روجہ دے نیسی حالا بجی رکا دے نیسی پچھے دا برابر نہیں ندی منزے نیسی ندی روجہ دے نیسی فَأُذْرِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ نزدیک پیش جنت تقوی والا اتنا بوی لرے حَذَا مَا تُوَعَدُنَا لِكُلِّ اَوَّابٍ دا اغا نعمتو ندی چھ تاثر لوز کے دلے شو چھ لوز کے دلے شو لِكُلِّ اَوَّابٍ دا ہر را گردی دن کی اللہ تا اواب اغا چھ اللہ تا رکھ را گردی دوئی سری تا کنزل کی انو متخوئی وابی مقصد خیدائی چی کنزل کی ویدا وابائی دے وابائی جا کلا بلتا کرا ہو وابائی دے تو انزو ماری شاگر دلتا ما تولی مقصد خلاشم راتا وابائی وی مالی وائی دی کنا ما تے وی تاتم دی وائی ویدی مخبا کی گی نا مقصد خبغان تا کینا دے نو حازا ما تو آدونا دا اغتر دی لوزی کرے لیشو لیکل اواب دا ہر را گردی دن کی اللہ تا حفیظ ساتنا کون کی دا حقوق دا اللہ ہر سوک چی اللہ طرف ترہ گردی او دا اللہ دا حقوق ساتنا کی دا دا گوئی سوادا دا بلکہ کی ملی خود لی اواب خود لی دے چی اللہ طرف ترہ گردی دا چی پدر گاونو گردی دا خواب سوک چی اللہ ترہ گردی اچھے نور سے گردی بے داغیر غواری کنا حدیث رازیل اللہ فرمائی انا اغنی شرکا زرد تول شرکان نتیم بے حاجت اما دنیا کی قانون دالے کہ ہر چو کوشش کے زیادہ برخواہی خدا اللہ رب رضیت قانون داغیر پر خلاف تے آنگوئی کہ ماں سچا لکھ شرک کی سب سائی کرے اس سے شرک کرے زرد تول آغتا پر مزا اغنی شرکا اس دا اواب حقیق سوک دے گورے ہوتا من خشی الرحمن بالغابی اگر توک چی ایرک اللہ دمی حبان با جانا پا حالت تنلی دلوکے بالغیب پا حالت تنلی دلوکے
الله ان دې دې له ایمان ور باندې تا ویریږي وجاد قلب منيب او راغله ده او راوله ده زړه راغر دې تم کې الله تا منيب راغر دې تم کې الله تا ودخلوها بسلام اواز ورته شي نن اوځي دې جنت تا په سلامت یا باندې ذالک یوم الخلود دا ورځ د امیشواری دا لاړې به همیشه وي لهم ما یشاؤون فیها د دې لپاره په دې جنت کې هغه څه چې دی غواړي ولدینا مزید او موږ سره دې زیاتی چې الله دې دار دی الله فرمایي دا وته نصیب کوم وکم اهلکنا قبلهم من قرن او ډیر هلاک کړو موږ وړاندې د دینه من قرن قومنا هما شد منهم چې هغوی ډیر سخت خود دوی نه بچن پرانی ولو کی دیر مضبوط آدیان و سمودیان وکم احلکنا قبلهم او دیر حلاک کریو منگا اولانی دوینا من قرنند قومنونا هما شدو منهم چاگا دیر کلکو دوینا بچن پرانی ولو کی فنقبو فی البلاد نن نوتیو پخارونو کی نقبو فی البلاد دو مطلب دیدوا یو مطلب داده چه ده دنیا غوڑ غوڑ تبرده ده و ده مال ده حسله ونده پارا برطانیه تمتلیو، امریکی تمتلیو، سعودی تمتلیو، پراب تمتلیو، جرمانی تمتلیو یو ملک نو پریخ ده پیسو ده پارا فنجین ده پارا جماعتا پر نشرات لیو فنقبو فی البلاد تمام ملکونه ده دنیا ده پارا ولتاون و ده اللہ ده رضا ده پارا و ده اللہ ده کتاب ده پارا یو جماعتا نشت لیو یو جماعتا فنقبو فی البلاد یا ودا حالت دې چې مخترات دې تبکو ټول پرې خوشاله دي چې بهر مکون تلاش یو دې باندې سوچ وکړي دا بچي هم دې قران څنګه راولې دي کنه چې به څه پته ولګي بیا معنا فنقبو فی البلاد نقب حاصل کې سوري کول توای نو معنا دا ده دوی ګرځي دریو په خارونو کې معنا دا ده دا ځان خلاصول د پاره د مرګ نه مختلف نه هېږي کړی وي مختلف لاري چارې نه تاولې چې موږ ولې عذاب نه او د دې مرګ نه خلاص شو څوک خلاص دی شي مختلف هېږي کړی وي حال ما هي اي هرې څه تخلاصون چې څه تم نشتا ان ذي ذاک الذکر یتنان پدې کې ادا سلیمان کان له قلبون دا چا د پاره چې وی دا د پاره عقل او زړه ذکا د پوهه دې کوم دې زړه مشهور سره عقل اصل شي زړه دې اول قد سمع او هو شهید یا کې دې قران ته وګه خو شرط په کې دا دې و هه شهید هغه متوجي وي وتا اج په وګي خدای باندې نه ته دې پور आवाज کې ششم आवाज وکړي لالوغان आवाज وکړي دال आवाज وکړي او توجه به کول اته قران باندې کړهنګای خپل راځي چې به کار وسو کار به نکېږي او هو شهید کمال توجه قران ته وي هغه توجه یو څه نه کوم ځکه پاتې دی به څه ور کوم نه کته کې سره متوجه کنا الله رب ال عزت دا خبر کوي په دې کتاب کې ولقد خلقنا السماوات والارض ما بينهما یقینا پیدا کړی موږ اسمان او ځمکه او هغه چې ما بین د ځمکې او د اسمان کې ستت ایام په مقدار د شپږو ورځو کې وما مسنا من لغوب او نه ورسېدلی موږ ته هېڅ کړېوالی من لغوب هېڅ کړېوالی ما ته نه ورسېدلی فاصبر علی ما یقولون صبر کوه په هغه خبرو چې دی وایي وسبح بحمد ربک او تسبیح وایه سره د حمد رب ته نه سبحان الله هم وایه الحمدلله هم وایه قبل طلوع الشمس وقبل الغروب مخکې د خطو د نورمه او مخکې د پریوتو د نورمه بازار ماځګر او د ماخا د ما سحر مانځ پابند وسیږي د جنې چې سار کې نغارا پروت دی او قران فرمایي قبل طلوع الشمس زې مخکې کړي دي سار مخ پابند وسی حدیث کې راځي من صلى البرزين دخل الجنه څوک چې د دوه منځونو استعمال کوي خامخا دا نه چې نور پریږدي خود دې زیات خیال ساتي نو دخل الجنه دا به جنت ته ځي برابر سار او مازیګر او بل رات کې صاف راځي من صلى قبل طلوع الشمس وصلى قبل غروبها دخل الجنه دا به جنت ته ځي
همدارنګه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اور به هغه چا ته ونه رسیږي چې د ساره او د نور د خطونه او د ور د پریوتونه وړاندې وړاندې منځونه کوي. دا د دې خاص خیال ساتي، خاص اهمیت یې مانده ته ورکوي. نو قرآن وایي قبل طلوع الشمس و قبل الغروب، او دا د نور د خطونه وړاندې من سبا دی او د نور د پریوتونه وړاندې من کوم دی مازیګر. ومن الليل او د حصو د شپې نه فسبحوا تسبیح وایا د الله و ادبار السجود او رو سب سجدونا دا ادبار السجودنا مراد اغذور اکاتا دی فست مانده دا ما خامنا یو قول داری رو سب سجدونا تصویح وایا مانا دارا چی دا ما خامنا مانده نرو سب در اکاتا سنت سکا و کوو بین سجودنا مراد کول منزونا دی خوب بیبا د ماځګر او د کار مونږ بچو دي. نو هغه نوافل او سنت چې روسته د منځونو نه دي، لکه د ماسپښین د مانځه نه روسته شته، د ماښام نه روسته شته، د ماخوتن نه روسته شته. دویم قول دا دی، دریم قول دی و ادبار سجود یو دا لفظ یو بل سورت کې روان ادبار راځي، هلته به یو دی هغه مصدر دی او دا جمع ده. دیو دا د مخیف معنی زکومه و ادبار سجود روسته د منځونه څه معنا؟ کله چې فرض منځو کوي نو تسبیحات وایي، او دا هم صحیح حدیث باندې ثابت دي. د تسبیحاتو متعلق درې حدیث راځي، درې یو کې دي لک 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 کرک سبحان الله، لک کرک الحمد لله، لک کرک الله اکبر. په دې معامل جایز دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره یو مټینګ یې غنه چانو ټول ختم کړي. دا تدری او صحیح حدیث دیم حدیث په هر کلمه درځي کرتی سبحان الله درځي، الحمد لله درځي، الله اکبر درځي. دریم روایت دی دا نور دوار درځي سبحان الله والحمد لله او الله اکبر کی تلور دی. وګوره سنت طریقه دا ده چې دا د فرض مانده پسې وایي، دا نه چې بیا وایي وایي سنت هم د فرض نه وروسته دي که نه. خپل عقل پکې نه چلوي چې دا له قیاسونه کې چې دا وروسته دی هغه هم وروسته دی. سنت دا ده چې فرض پسې متصل وایي. اوس یو طبقه پیدا شوې ده الله درته هدایت کړي. ابن رزمیتن نوالد وایي ما له په دې ډېر کار راځي دا فرض منځو کې به له جوړو پر اجل باندې شروع کی. تسبیحات او تا د فرض مانده نه روسته کول د جوړو وګر جوړ ورته وایي. دا چې په یو مذهب باندې یو خبره باندې کلک شي دغه غلط پکې وي. بیا هغه ټول احادیث شاته کی وزیده سوی د جوړو جوړ دا من سبا د الله په مخ کې ودرېږي ترجمه کې خلکو ماستا کتاب خلق تا لسته کتاب دلسته او خلق مقصد دفار دلسته کتاب خلق نو کوئی کرنی کرنی سنت اغداد چه پرد سی متصل ہوتی سنت او دا پرد پر ایمان سی ہوتی دانه چی سنت اسم نتی پاتی جسی کتاب لی کل دی یو زل دا چه ہوئی شد ایو مداس بزما خبر شد ما زل دا بیحاد مخی وائی نارو بدای بدای سنای بل حوالہ ورکړه چا وای چې فرض یو کړ دوم نظر به پاتې کې لکه چې څوک شاه شاه لا نه چاته څه ونی شي کروټه باندې کې نو ما دې بدای سنای منی او د صحابه او عمل نه منی نو ما څه څه خبرې غم د دونه د ما ځا لا در کړې دي چې څه بدای سنای او څه صحابه دا برابر دي. دیو صدا خبره چې څنګه دې او پاتې هم د سیمه پات چې ګل څه صحابه او عمل هغه پرېدا دا زیاته ده ها وادبار سجود کی یا غدوره کاته د ماخام یا د هر فرض مانده نه رسته چې کوم فرایض او نوافل دي خو سیوا د فرض مانده نه د ماجیګر د مانده ځکه هغه نه رسته نوافل نشته. آیا مراد نه هغه تسبیحات چې رسته پر دې مانده نه ویل کیږي سبحان الله نه شروع کړه وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِي الْمُنَادِي وَكِّلَوَا
سوچ پی وکا خی واورا زان کن کواما زان لندواما وستمع وایورا واورا یوم ینادی المنادی من مکان قریب اغا ورا چاواز بو کی آواز کون کی دا غزین از دینا مانا دادا دشبیلی دا غز با دا هر سری وقت دا شرارا چی لکی دا سلسی نزما وکی چاوازو هر سری بلی چپی کرتی حالان کی اغاڑی رلی دا فہاں سڑے بدل کے تصور کئی کہ دا پوکے خالص زمان پر اس دے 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 لگوک پش پیلے کیوں کئی مکان ان بقی قریب یوم یسمعون الساحتا آغا ورز چواوری دے اس پیلے چگا بالحق پرشتیا ذالک یوم الخروج دیگا دا ورز راواتو دا قبروننا دیا بڑیس ومن راونا راوان اس پیچی چیتی ایس انتظار دے سوکنا کئی انا نحن نحيي ونميت يقينا منغا جند كولكم كولكم ويلنا المصير او ما تدرا گردد طول مخلوق يوم تشقق الارض عنهم اغورز شوبا شزمكا تشقق الارض شوبا شزمكا شوبا شزمكا سراعا دا مفرد خمانا دا جمع بانده مسرعين طول مدی وحی چه پس مکا وچاو دلا بیا به ټول دا منډې ذالک حشر علینا یسیر دا را جمع کول دي په موږ باندې آسان نحن اعلم بما یقولون الله وایي موږ پوهېږو په هغه خبرو چې دوی وایي وما انت علیهم بجبار او نه یې ته په دوی باندې زور کوونکی په زور یې نشي مسلمانولی فذکر بالقرآن من یخاف وعید نبی کا ته وګورې کوه فذکر بالقران من يخاف وعید قران ته کمر اخلا نبی کار کو فذکر بالقران من يخاف وعید یادا سر کا پر قران باندې هغه چاہتا يخاف وعید چې ویریږي زما د عذاب نه الله فرمایي چې زما د عذاب نه ویریږي هغه ته په قران باندې ورکه قران ورته وایي قران باندې پوهیږي راځه ځکه نور ته وخایي او دې کی ګټه ده دې کی کامیابی ده نور کامیابی مگر هغه نور هغه کامیابی چې دې سره برابر وي او